کور کمانڈر پیخور لیفٹن جنرل حسن نظر آیا د ای جی ایف سی نارتھ سرا پیلم وادئی کے د ایلم ونٹر ایکسٹرا ویگنزا اختتامی دستورہ کے گڈون کڑے کور کمانڈر پر گڈون والو کے نامونه ویشلی دی د جنوبی وزیرستان شہیدان مارکیٹ کے د مقامی ونگ کمانڈر او سلیمان زئی مشران پر جرگہ کی پسیمہ کے د تعلیم او صحت بنیادی سہولتوں خ کولو دوڑخی زہ مانگئی تو ود ور کولو پاڑ مشوری شوی شمالی وزیرستان تحصیل د تخیل کے مقامی بریگیڈ کمانڈر د خرسین ماڈل سکول زنگوٹی د ترمیم پر لڑکے دورہ کڑی او د سکول د عملی استادانو سره د لیدنې په دوران د تعلیم په اهمیت او فائدې خبرې اترې شوې دي د ټل په کراټ سیمه کې په فری میډیکل کیمپ کې د پاک پوز ماهر ډاکټرانو د 1500 نه زیاتو مریضانو ته مفت علاج او سہولتونه ورکړي دي د چترال سکاوټس لخوا د یوې هفتې راهیسې د پاکستان زنده باد فوټبال ټورنمنټ سرته رسېدلی دی د اختتامي دستوري مشر میلمه کمانډ چترال سکاوټس ګټونکو او رنر اپ ټیمونو کې ټراپیانې او نقد انعامونه ویشلي دي